إما جزول أخوي احترامنا فصل عن يوم أو بلا خبر لا دا خشيرو دا بياوي وياري أو خاغي منلي أخير تكو چون موكو موضوع وزغو كي باتش دا مو غندي دا محكي كويا دا داسي مثال لدي لكا پانگورو بسي چكم شلغم پرپول احترام او درناوی سرا بانی باقی هر ارخیج غلطی وی با منی او باقی هر چوک وی چوک ملامت دی خوزر دی خپل کلی اگر سوچ ملامت دی اگر توائیم زمور دا کلی دا ابلیس پشان سوستیان دی سوی لبل کلی راغلی لیوانیان دی او قسم زمو پا کلی اکامت جور کرد خرور دی جنگی دی دا لگر تازیان دی زمو دا کلی پا کسوی لیوان راوستل پا دیورانو کنوالوی دیوان راوستل لنوی واش زنگلی خرسان راوستل و سری ات سری کماران راوستل سوني وينيسكي جبي خبرو تن ميغاتي جرا فرياد تغم صندرو تن ميغاتي دمور يتم بچو سر ببرو تن ميغاتي او خند ومندو لرو برو تن ميغاتي دغس بو بغارو كي القيم برتيدي جيني يديني نوري زرية برتيدي تربو سمي پزڑي كتلك درنية برتيدي بخو همي بخلو کی زبانی پرچی دی خواهی نامدار سڑی از مون کی کلی دی داری دی پا غطیدوی نخبر پور دی شڑی دی دار دی کلی سپی لوی ابلیس دی نازوی دی پا قسمت سمون کی کلی رشد دی دیر بسم کلی سواتی تور دی دنو لکو سو وزی شهیدی وینی دی کلی لچنو وزی تورش پادا امیدو نمولدو وزی ساڑی نگی زورن کر دمر جنگی چی دا غطور توفان تغوری لامستی لائی کلی پچیکاتی خب پرسی گی لائی پس میدی غاقون نور تی گی حق حیرانیم دو خوز بوتا جادو گرد کار کب شماران دی خماتا پارو گرد کار گرزی پا هوا ننی بارو پرد کار او پستر کو باور نشتا دا چون بیو باو نرد کار دیس پو زموږ د کلی ګذرونه وران کړل د مست صفان د سیند یې ټول موجونه وران کړل وران کړل چې مینې د خیرات یې کچکولونه وران کړل جامونه د ساقي همې خمونه مات دا سپین سترګې سپي د کلي واکداري وایي دا به شر مسپی دی باغونو باغوانی واری دا به دا کله ی خراب کړ نور ی ورانی واری یو څو د کلی سپی وستر ارګ رسی دی بیا دل بیا وا سمر کا اندر کا بیا وا یو څو د کلی سپی وستر ارګ رسی دی دی تور ماران بو تر تخر رسی دی دی د دوی له پنچا خلک تر مرګه رسېدلي دي ریښې خلاصې اوس تر برګه رسېدلي دېسپو زموږ د کلي دېسپو زموږ د کلي ټول زلمیان خوړلي د لوی زاړه جمعرات ملایان خوړلي د کلي د مکتبې معلمان خوړلي زموږ د سپین ږیري مشران خوړلي دېسپو زموږ د کلي د یوې بلې مړې کړې په وینو وي د خلکو پنجې خپلې سرې کړې د کلي د اغوی پښې سرې پرې کړې له چا یې غوږونه له چا یې پس کړې ټول
ولي دغه سکوکی په اراده کې هم د خو ویو ګورې پور کړی پور کړی دغه سکو په اراده کې دی هم د خو ویو ګورې پور کړی دی هغه تور خماري هم په لو ده کې دی دراز او ناس خلوت په پرده کې دی دغه سکی زموږ دوران کلی پچی وی شي پس په نو وړا اوره زمي تشکی وی شي دې له ونو سپو یو دی بل غاخونه مات کړ مخ یې پر تندې یو دی بل سرونه مات کړ دغه سپو د پلان یې کرس مونه مات کړ هغه د لوی خلای جګ بر جنا مات کړ نور کلی سپیلې خړلې غویلې هڅه نه چې له سره دی ونیلې غضب راځي په خلو مې دغه اوسکو ته لاولاد راځي تشکر